افغان سپارتوای پاکستان د اپټا تړون خلاف د دوارخی د سوداګرۍ برخه کې ستونزې جوړوي. اسلام آباد کې د افغانستان سپارتوای په پاکستان کې د افغان کډوالو پر ستونزو سربیره په دې وروستیو کې دغه هیواد د اپټا تړون خلاف د افغان ترانزیټ او دوارخی د سوداګرۍ په برخو کې هم خنډونه رامنځته کوي. د افغانستان سفارت د تلې په 14مه په یوه خبر پاڼه کې ویلي چې تر دې مخکې د تورخم د دروازې تړل کېدو او په صفري نقطو کې په بېلابېلو پلمو سره د افغاني توکو ځنډولو له امله د افغان سوداګرو ډېری توکي له منځه ولاړل او سوداګرو ته درانه زیانونه واوښتل. سرچینې دې ته کړي چې دغه راز پاکستاني لوري پورې وروستیو کې د افغانستان ترانزیټ برخه کې هم بېلابېلې ستونزې جوړې کړي چې تازه د تور چای ټایرونو د آرایش توکي، نساجی د کورنی استعمال توکي او داسې نورو پر ترانزیټ بې موجبه بندیز لګولی چې د افغانستان او پاکستان د سوداګرۍ او ترانزیټ له اپټا تړون سره په ټکر کې دی. افغان سفارت ویلي چې دغه راز پر یو شمېر ترانزیټي توکو د پروسس فیس په نامه د 10% مالیاتو له وده کولو تر څنګ د پاکستان حکومت له افغان سوداګرو په ترانزیټي معمولو د 30% بانکي تضمین غوښتنه کړې چې د سوداګرو له توانه وتلې ده. په خبر پاڼه کې راغلي چې اسلام آباد کې افغان سفارت په ظلمونو هڅه کړې څو له دوی سره د خبرو له لارې دغه ستونزې حل کړي، خو د پاکستاني لوري له ژمنو سره سره بیا هم ستونزې زیاتې شوې چې دا کار د هیچا په ګټه نه دی. دا په داسې حال کې ده چې په کابل کې له ارګ څخه په یوه خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې د افغانستان د سوداګرۍ خونې او سوداګرو ګډ پلاوي له رئیس الوزرا ملا محمد حسن سره لیدلي او خپلې ستونزې ورسره شریکې کړې دي. سرچینې دې ته کړي چې دوی له عمارت څخه د دغو ستونزو د هوارولو غوښتنه کړې ده. بلخوا د پاکستان او افغانستان د سوداګرۍ ګډې خونې مشر خانجان الکوزي رسنیو ته ویلي چې د 2010 زیږدیز کال د تړون له مخې افغان سوداګر له نورو هیوادونو څخه اخیستي مالونه د پاکستان د بندرونو له لارې خپل هیواد ته لیږدولی شي. د دې په خبره د پاکستان لخوا نوي بدلونه د منلو نه دي، ځکه چې دواړو غاړو ته یې سخت تاوانونه رسیږي. اسلام آباد د اکتوبر په 3مه له افغانستان سره د ترانزیټ او سوداګرۍ په شوي تړون اپټا کې بدلون راوست او د افغان سوداګرو لخوا یې پر واردونکو توکو د 10% تعرفې یا فیس تر څنګ د ځینو توکو پر لیږد هم بندیز ولګاوه. د پاکستان ګمرک ادارې ویلي چې تر دې وروسته به په کراچۍ کې افغانستان ته تلونکي موټر د کاغذونو تاییدولو او نورو چارو لپاره د مالونو پر سر 10% فیس ورکوي.